बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम तासुगुरे खैबर न्यूज़ और ज़ेम किरण जमान नजर पाचो पसर खबरों पाकिस्तान बाद नड़ई ताकतवर मुल्क जुड़ेगी। नवे पाकिस्तान वादा हम पूरा कीगी कि वज़ीर आज़म इमरान खान ईसा खेल कैडेट कॉलेज मियामाली तकरीब का खिताब। इमरान खान वही चीज कम खल को बची पर लंदन के सबक वही इलाजू बाहर मुल्कुल की कभी पल्लो महलूल की वसीगी हवाई तरह गरीब की तकलीफ एहसास निशकी दले। इमरान खान ने उजर ब्याद उस्मान बुजदार दिफा करे बेली दी जो उस्मान बुजदार पसमानदा इलाके दे जख्म में वज़ीर आला जो करे दे मुंग दी जंग नगारा वहलिदा कोयटे जलसा बा हर सूरत की सरबरा पीडीएम मौलाना फजल रहमान ऐलान मौलाना से वेलिदी कच्चरे हुकूमत जलसे ता सिक्योरिटी निशी बरकवले नुक्कोर तरेलाशी पीडीएम जलसो सरा हुकूमत ना जो दो खता शुरी मौलाना फजल रहमान नवाज शरीफ बहाक की हम खबर करी वेलिदी से हवा तेख्त वाला न दे हमेशा अदालतों तक ना निशे दे वज़ीर आज़म ना वार खता दे पिंज काल चिरवान काल हम निशी पूरा कबले तो मुस्लिम लीग नून नायब सदर मरियम नवाज कोयटा की मीडिया सर खबरे मरियम नवाज वेरे दी च पीडीएम तहरीक पटोल मुल्क के खुश दे ते एनआरओ जरूरत इमरान खान तदे नवाज शरीफ मुल्क तो वापस रावस्तों मुतल्लिक सवाल का जवाब के मरियम वेरे दी च बरतानिया के इमरान खान चगने चलेगी हल त फैसले कानून मुताबिक कीगी। अपोजिशन इत्तेहाद पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट सबाला कोयटा के पावर शो कवी अयूब स्टेडियम के जलसे लपाता तैयारियां हतमी शक्ल पर खड़े दे तो पुलिस और एफसी सलोर जरा जवानान बाद सिक्योरिटी फराइज तरसरा कवी कोयटा के जाय बजाय पीडीएम बैनर और झंडे लगी दिली कैप्टन रिटायर्ड सफ्तर गिरफ्तारी मामला वज़ीर दाखिला इजाज शाह बेली दी आई सिम चाहुम ने अगवा करे हम पखपल गाड़ी की पखपल तलो इजाज शाह मुताबिक 5 स्टार होटल कमरे मास्टर चाबी इंतजामी सरवी पुलिस दा कमरे दरवाजे मातोल जरूरत नो मरियम नवाज दरोग हुई मरियम नवाज द गुस्से न डका और वार खता दा करप्शन खिलाफ जदोजहद नबा नशात की वफाकी वज़ीर इत्तलात शिबली फराज वही इमरान खान करब टोली खिलाफ कौम रा बेदारा कर दे कानून न मफरूर जमहूरियत अलम्बरदार कौम रहनुमाई अहल निशकी दे बेगम सफ्तर दे मज़ार कायफ बेहुरमती कौम न माफी उखाड़ी कराची वाकई वीडियो कैप्टन रिटायर्ड सफ्तर जाती रिपोर्टर जुड़ा खड़े और देहावा पर बेना वायरल करदा मामला खसूसी शहबाज गिल प्रेस कॉन्फ्रेंस शहबाज गिल वही नवाज शरीफ बाहर नास दे और इदारों खिलाफ खबर कभी कचरे नवाज शरीफ इनकलाबी लीडर भी तो वापस तिराशी नून लीग पखपल हुकूमत के मुल्क लुटले दोबारा बवरता दे मुल्क लुटलो मौका मिला निशी चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो स्कर्दू की कारकुनानों तक खिताब करे वेली दी जमू मकसद इंतखाबात गटल निधि पीडीएम मुहिम दे गिलगित बल्तिस्तान दे उलस हकूक लपारा दे तहरीक इंसाफ उलस ला ने तब्दीली पनामा धोखा वर करे तहरीक इंसाफ के तबाही न गिलगित बल्तिस्तान बचकवल की इमरान खान कप्तान पातशवे हुकुम वरकोल देहा अदद दे वज़ीर आज़म ला पकारो जो अपोजिशन निजान सरा मुतलवे रहनुमा पीपल्स पार्टी खुर्शीद शाह सखर की मीडिया सर खबरे खुर्शीद शाह वही पीडीएम दो जलसो हुकूमत वार खता कर दे हुकूमत और अपोजिशन दरमियान वस राबती निश्ता खुर्शीद शाह दा हम वेले दी कायद आज़म मोहम्मद अली जिना बाबा कौम दे देहा पर मजार चाहपल फरियाद करे तो देहा खिलाफ कार्रवाई नवा पकार खाजा शाह महमूद कुरैशी बेले दी पाकिस्तान अफगानिस्तान पर अमन अमल और मंतका के इस्तेहकाम लपारा कोशिशों कवी और नन तोड़ दुनिया दे पाकिस्तान दे अमन कोशिशों तस्लीमवी वही मुंग दे माशी अड़कुला मजबूतों लपारा उस पर माशी सफारतकारी तवज्जो वरकड़े अत देश रसोबंदिश नपस बीआरटी सर्विस बहाल दिखार पर सड़कुलू नन्ना दोबारा बीआरटी बसों चलेदर शुरू शुवी दी ट्रांस पिशावर तरफ जारी शुवी बयान के वेले शुवी दी जो मुसाफिर लपारा मास्क कचोल लाजमी दी बगैर मास्क नवा चाहता हूँ बस के सफर कबल इजाजत नवी 13 सलीश घंटों दौरान मुल्क की कोरोना अतसवा और सलवेख ताज़ा केसेस रिपोर्ट शुवी दी दिफाल केसों तादाद लसरा 200 और 15 देश तब रसीदो तेशवारों दौरान 209 मरीजान पर हक रसीदे चवसरा दमनो मजमूई शमेरा शपक जरा और सवा और तब रसीदा
ضلع هنګو تحصیل ټل کې 2 سرکاري سکولونو کې شپږ ماشومانو کې کرونا وایرس تصدیق شوی دی. په ماشومانو کې د کرونا وایرس تصدیق نه پس دغه سکولونه سیل کړی شوي او ماشومان 14 ورځو لپاره آیسولیټ کړي شوي دي. टेलीजू टीवी बेदरक सहाफ़ी अली इमरान 22 घंटों पस बाजियाब शवे दे. वज़ीर आज़म इमरान खान ते पेखे नोटिस अगस्तो और वज़ारत दाखिला तय हिदायत करियो जिससे हुकूमत सर दे हर मुमकिन मरस्ता उकरेशी. बल्कि पाकिस्तान ब्रॉडकास्टिंग एसोसिएशन और एसोसिएशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक मीडिया एडिटर्स एंड न्यूज़ डायरेक्टर्स द जियो न्यूज़ सहाफ़ी अली इमरान सईद पर बेदरक खेदो सख्त तशवीश सरगंदमना करेवा. बलोचिस्तान मस्तूंग इलाका के सिक्योरिटी फोर्सेस ऑपरेशन करे चपकेरे कलदम तंजीम सलो दहशतगर्द वजल शिवी दी. वज़ीर दाखिला बलोचिस्तान जिया लांगू वेले दी वजल शिवी तरहगरों की यो कमांडर हम शामिल दे तो वजल शिवी तरहगर कमांडर पर सरकार 10 लाख रुपये इनाम हम खुद 2 तरहगर तेख तक कामयाब शिवी दी. शुमाली वजीरिस्तान के दजम के बसर लांझे वजह बनू मीरान शाह सड़क पर 2 मरज हम बंद है. मकामी खलकों पर सड़क रुकावटों ने खुदी और सड़क के ट्रैफिक लपारा बंद करे. इस सड़क बंदिश पर वजह द्वाड़ गाड़ता मुसाफिर गिर शिवी दी ते गाड़ो उगदू किताबों ने उलाड़ दी. मकामी खलकों इंतजामी ने सड़क कुरावों मुतालबा करे. नन दे आज़ाद कश्मीर द्रे अभियाम योम तासीस मानजर शवे. सदर वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर पख्पल बयानात के दे कश्मीरी उलिस कुर्बानी स्टाइली पालमीर और वले जोर रावड़े च मकबूजा कश्मीर दे खल्को हक खुद इरादियत हुसूल पर लड़ के पर भारत दबाव वाचवी. नन टोला लड़ाई के खतरनाक रंज पोलियो न बचाओ आलमी रज मानजर शी. पोलियो हाँ रंज दे कम से कम उम्र की लगी और ब्या मरीज ताउम्र माजूर कभी. पाकिस्तान दुनिया पर हाँ सो मुल्कों के शामिल दे चौथा वसम दा मर्ज हमले कभी ते पोलियो न बचाओ पर 2 सास को के मुमकिन दे. वालदेन तपकार दी चख पर माशुमान ते पोलियो न बचाओ सास की बरकड़ी और हगई ताउम्र माजूरी और बेवसे जवन तेरवर न बचकड़ी. अफ्रीकी मुल्क नाइजीरिया के हुकूमत खिलाफ एहतजाज जारी दे. नाइजीरिया सदर मोहम्मद बुहारी एतराफ़ करे जारी सियासी अड़ीगड़ी के तरोस से यो फंजोस मुजाहिरचान और अतल सिक्योरिटी फोर्सेस एहलकारान मुनशिवी दी. बुहारी को मुजाहिरचानों गुरूर ततलो गग हम करे दे. पाकिस्तान बाद नई ताकतवर मुल्क जुड़ेगी. नवे पाकिस्तान वादा हम पूरा कीगी. तो वज़ीर आज़म इमरान खान ईसा खेल कैडेट कॉलेज मियाँ वाले तकरीब का खिताब. इमरान खान वही ची ते कम खल को बची पर लंदन के सबक वही इलाज ने बाहर मुल्कों की कभी पर लोहे महलों की वसी की हगई तद गरीब तकलीफ एहसास निशकी दले. इमरान खान यौसलबियात उस्मान बुजदाद दिफा करे वेली दी जो उस्मान बुजदाद पसमानदा इलाके दे जख्म में वज़ीर आला जो करे दे. मैंने ये मियाँ वाली के इलाके में लोगों के हालात देखे थे. मेरा ये मान था कि जब तक किसी को समझ ना हो कि हमारी तरह के ये पासमानदा इलाकों में लोग कैसे ज़िंदगी गुजारते हैं, जब तक उनको एहसास ना हो वो कैसे इनकी मदद करेंगे. जिन लोगों ने लाहौर में बड़े बड़े महलों में रह के चीफ मिनिस्टर बन जाएं और चेकअप भी लंदन में जाके करवाएं, बच्चे उनके लंदन में हों, उनको कैसे एहसास होगा कि यहाँ लोग कैसे रहते हैं. क्योंकि इस वक्त पंजाब का जो सबसे पासमानदा ज़िला है वो डीजी खान का जो ज़िला है. मियाँ वाली से भी पीछे हैं वो. मसले उनके मियाँ वाली के लोगों की तरह के हैं. वहाँ भी पानी का बहुत बड़ा मसला है. उधर भी उनकी बच्चियों के लिए तालीम नहीं है. कोयटा के पीडीएम जलसे तैयारियां ने मुकम्मल शिवी दी और मशरान हम कोयटा ता रसीद दी. मरियम नवाज वेली दी ची पीडीएम के शामिल जुमातुनो द खौफ टोल जंजीरुना मात कर दी और द नवाज शरीफ ते बयानी हिमायत कवी. बल दे कोयटे खार पर बेरा बेलो जायनु के पीडीएम दे गवंदुनो बेरागुना ते खार पर यख हवा के सियासी माहौल गर्म कर दे. हमीदुल्लाह शेरानी रिपोर्ट करो. په کوټه کې د پی ډی ایم د جلسې تیاریانې اخري مرحلو ته رسیدلې دي چې د مشرانو د راتګ لړۍ هم پیل شوې ده. پر 25 اکتوبر کېدونکې جلسې لپاره د کوټې ایوب سټیډیم کې تیاریانې مکمل شوې دي
او د ښار په بیلابیلو ځایونو باندې د پی ډي ایم د ګوندونو بیرغونه لګول سوي دي. د پی ډي ایم مشرانو کې مولانا فضل الرحمن، مریم نواز شریف، کیپټن صفدر او نور مشران کوټې ته را رسیدلي دي چې محمود خان اڅکزی، اختر منګل او نور مشران له اوله په کوټه کې موجود وو. ویل کېږي چې بلاول بټو به جلسې ته ځان رسوي. په کوټه کې د پاکستان مسلم لیگ کاف صوبایي صدر شیخ جعفر خان مندوخیل د مریم نواز په موجودګۍ کې په پاکستان مسلم لیگ نون کې شمولیت وکړی. د خبرو پر مهال مریم نواز شریف وویل چې د پاکستان په تاریخ کې اول وار دی چې خلک د خوف زنجیرونه ماتوي او د نواز شریف د ووټ کو عزت دو ناره ته تقویت ملاویږي. هغې ویلي چې د نواز شریف د ګجرانوالا له تقریر څخه خلک په خوف کې مبتلا سوي دي. देखिए, अगर ये जाली हुकूमत ही सही, ये धांधली से आई हुई हुकूमत ही सही, लेकिन अगर ये अक्लमंदी से, तमीज़ से, तरीके से आवाम की खिदमत करते तो शायद ये कुछ देर और गुजारा कर लेते. लेकिन ये तो इन्होंने तो फ़िरौनियत इख्तियार कर ली. इन्होंने तो अपनी क़ुव्वत और ताकत को, स्टेट के इदारों की ताकत को इन्होंने अपनी पूरी ताकत समझ लिया और ये भूल गए कि ताकत के नशे में अल्लाह ताला को के मखलूक के जो हक़ हैं उनको इग्नोर करने वाला, गरीब से रोटी छीनने वाला, पेट्रोल, गैस, डीज़ल, चीनी, आटा, अद्वियात की आसमान पे जो कीमतें पहुंच गई हैं, उससे आवाम के घरों में जो तकलीफ़ आई है, लोग झोलियाँ उठा उठा के आज बद्दुआएं दे रहे हैं. د پښتونخوا ملي عوامي ګوند غړي نصر الله زیری وویل چې پاکستان کې د رښتیني جمهوریت راوستلو په حواله دا تحریک شروع شوی دی. دا جلسه به د اوسني عوام دشمن حکومت خلاف به یو ریفرنډم وي. پکار دی چې حکومت فوري طور استعفا ورکړي او په ملک کې نوي آزادانه منصفانه انتخابات وشي. یاد دی وی چې د سکیورټي خدشاتو له کبله د جلسې ځای له هاکي ګراوند څخه ایوب سټیډیم ته بدل کړل شوی دی چې سبا یعنی پر 15 اکتوبر به دلته جلسه کیږي. کیمرمن اقبال خان، جمیل احمد او ملګری رپورټر محب خان سره حمید الله شیرانی، خیبر نیوز کوټه. د خبرونو سلسله روانه ده. وخت شوی د وړې شانتې دمې خیبر نیوز سره اوسئ. چیف سیکرٹری بلوچستان کیپٹن ریٹائرڈ فضیل اصغر په صدارت کې د اپوزیشن لخوا کېدونکو جلسې د سکیورټي او مجموعي امن او امان صورتحال برقرار ساتلو په حواله اعلی سطح اجلاس شوی دی. چیف سیکرٹری بلوچستان فضیل اصغر ویلي دي چې صوبه کې امن او امان او د عوام د جان او مال د تحفظ په حواله مؤثر اقدامات اخیستل شوي دي. هغه وویل چې په صوبه کې د قائدین او عوام د جان او مال د تحفظ لپاره ټول ضروري اقدامات پورته کړی شوي دي. چیف سیکرټري وویل چې د نیکټا لخوا تھریډ الرټ جاری شوی دی او ترهګرۍ خطره شته دی. اپوزیشن د تھریډ الرټ سنجیده واخلي. کوټه کې په موټر سایکل ډبل سوارۍ باندې پابندي هم لګول شوې ده. هغه اضافه کړې ده چې پی ډي ایم جلسې په اړه ټول تیاریانې مکمل شوې دي. جلسې له وجې په ټوله صوبه کې د کرونا وایرس خورېدو خطره هم شته. چیف سیکرټري دا هم ویلي دي چې حکومت به جلسې کې شرکت کوونکو ته ماسک او سینیټایزرز هم ورکوي. د پی ډي ایم سربراہ مولانا فضل الرحمان ویلي دي چې د متحده اپوزیشن جلسو د حکومت نه وار پار خطا کړ دی. که حکومت سکیورټي ورکوي او که نه، خو کوئټه کې به د خپل سیاسي طاقت مظاهره خامخا کوو. کلات ښار کې پریس کانفرنس ته وینا په وخت مولانا فضل الرحمان په حکومت سخت نیوکې کړې دي. ویلي دي چې حکومت د اپوزیشن د 2 جلسو نه یریدلی دی. دغه وینا وه که چېرې حکومت د اپوزیشن جلسو له سکیورټي نشي ورکولی نو بیا د کور ته لاړ شي. پی ڈی ایم د جعلي حکومت خلاف اعلان جنگ کړی دی او دا تحریک به کامیابیږي. د یوې پوښتنې په جواب کې مولانا فضل الرحمان ویلي دي چې نواز شریف میدان پرېښودونکی نه دی. هغه همیشه د عدالتونو احترام کړی دی او مقدمو کې عدالتونو ته باقاعدګۍ سره پیشي هم کړې ده. پی ډي ایم چې کوم مقصد لپاره جوړ کړی شوي دي هغه مقصد به چېرې هم پوره نشي. حکومت به خپل مدت پوره کوي. د وزیر دفاع پرویز خټک بیان ویلی دی چې اپوزیشن د راتلونکي انتخاباتو پورې انتظار کوي. مخکې د دوی خواهش نشي پوره کېدلی. د وزیر دفاع پرویز خټک خپل یو بیان کې په اپوزیشن سخت تنقید کړی دی. ویلی دی چې پرون پورې به یو بل ته غله او ډاکوان ویل، نن هغه خلک یو ځای شوي دي او د ولس مفادو خبره کوي. پرویز خټک وینا وه چې اپوزیشن ګوندونه د راتلونکي الیکشن پورې
پورې انتظار وکړي ځکه چې حکومت به خپل مدت پوره کوي. وزیر دفاع پرویز خټک مطابق پی ډي ایم چې کوم مقصد لپاره جوړ کړی شوی هغه مقصد به چیرې هم پوره نشي. د کیپټن ریټایرډ صفدر گرفتاری معامله وزیر داخله اعجاز شاه ویلي دي چې آی جي سند چا هم نه دی اغوا کړی هغه په خپل ګاډي کې په خپله تلو. اعجاز شاه مطابق د 5 سٹار هوټل کمرې ماسټر چابي انتظامی سره وي پولیس ته د کمرې دروازې ماتولو ضرورت نو. مریم نواز دروغ وایي. وزیر داخله اعجاز شاه خپل یو بیان کې د کراچۍ واقعې متعلق ویلي دي چې آی جي سند چا هم نو اغوا کړی هغه په خپله مرضۍ خپل ګاډي کې تلو. اعجاز شاه بنا وه چې مریم نواز دروغ وایي چې پولیس د کمرې دروازه ماته کړې وه. د 5 سٹار هوټل کمرې ماسټر چابي جي انتظامی سره وي پولیس ته د دروازې ماتولو ضرورت نو. وزیر داخله مخکې وویل چې نواز شریف برطانیه کې علاج چې ته به هم نه ده چک کړی هغه بالکل صحتمند دی او هغه له اوس پاکستان ته واپس راتلل پکار دي. د وزیر اعظم معاون خصوصي شهباز ګل په مسلم لیگ نون تنقید کړی دی. ویلي دي چې د مسلم لیگ نون کرپشن نیولو کې د مریم نواز لاس دی ملک کې ګراني د دوی له وجې راغلی ده. عمران خان هغه لیډر دی چې د عوامو درد ورته محسوس کیږي. اسلام آباد کې خبري کانفرنس دوران شهباز ګل وویل چې د مسلم لیگ نون کم کرپشن نیولی شوی دی په دې کې د مریم نواز لاس دی. تیرو 40 کالو نه 2 خاندانونه په سیاست کې راغلي او دغه دواړه خاندانونه غواړي چې د دوی په هره خبره یقین وکړي شي. معاون خصوصي په نواز شریف ټکونه کړي ویلي دي که ته انقلابي نو واپس ملک ته راشه نه دی په ملک کې پرېښودو او نه کرپشن کولو ته. شهباز ګل ویل که هغه کیپټن ریټایرډ صفدر نیولو نو په نورو طریقو هم نیول کېدی شو. د هغې په ګرفتارۍ بھارتي میډیا فایده پورته کړې او بھارت کې د خانه جنګۍ خبرونه هم چلیږي. वफाकी वजीर बराए मनसूबा बंदी असद उमर वेले दी कि सिंध په ښاري علاقو کې د سرمایه‌کارۍ ضرورت دی کوشش کوو چې د حیدرآباد خلکو مسلې حل کړو. اسد عمر مطابق وفاقی ترقیاتی پروګرام تحت حیدرآباد کې په 2 منصوبو کار روان دی. اسد عمر وینا وا چې کیپټن ریټایرډ صفدر کم داسې سیاسي تارسن دی چې هغه به ګرفتارول شي دغه د ګرفتارۍ هیڅ فایده نشته. وفاقی وزیر برائے منصوبہ بندی اسد عمر حیدرآباد کے تقریب ته وینا کړې ویلي دي چې وفاقی حکومت کوشش کوي چې د حیدرآباد مسلې هوارې کړې شي. د اسد عمر وینا وا چې د سند ښاري سیمو کې د سرمایه‌کارۍ ضرورت دی او د سلسله کې وفاقی ترقیاتی پروګرام تحت حیدرآباد کې په 2 منصوبو کار روان دی او دلته به اوس صرف ترقیاتی کارونه په نظر راځي. اسد عمر زیاته کړی ده چې جزیرو په اړه سند حکومت سره خبره روانه ده دغه مسله به ډېر زر حل شي. اسد عمر ویلي دي چې سند حکومت عوام ته بنیادی سہولیات یعنی تعلیم صحت او روزګار ورکولو کې ناکامه شوی دی. اسد عمر وینا کړې چې کیپټن ریټایرډ صفدر کم داسې سیاسي ټارزن دی چې هغه به ګرفتارول شي. د صفدر خو خپل پارټۍ کې عزت هم نشته نو د ګرفتارۍ نه څه فایده وه. وفاقی وزیر مخکې وویل چې متحده زموږ اتحادي جماعت دی او موږ دواړه غواړو چې په سند کې د ولس بنیادي مسلې هوارې کړې شي. د تبدیلی په نامه ولس ته صرف تباهي ملاو شوې ده. ګلګت نه تر کراچۍ پورې نن ټول ملک د گو عمران گو نعرې لګوي. د چیئرمین پیپلز پارټي بلاول بھټو سکردو کې کارکنانو ته خطاب. بلاول وایي چې تحریک انصاف د ګلګت عوام په شنه باغونو کې نشي دوکه کولی. چیئرمین پیپلز پارټي سکردو کې ځای په ځای کارنرز میټینګز ته خطاب کړی. ویلي دي چې تبدیلی په نامه ولس سره دوکه شوې. نن ټول پاکستان کې د حکومت خلاف احتجاجونه روان دي. ګلګت بلتستان به د تحریک انصاف د تباهۍ نه بچ کول وي. بلاول وینا وه چې عمران خان د ګلګت بلتستان ولس په شنه باغونو نشي دوکه کولی. پیپلز پارټي به د ګلګت بلتستان د ولس حقوق لپاره خپله مبارزه جاري ساتي تر څو چې د دې ځای مسایل نه وي حل شوي موږ به نه چوپ کیږو. ګلګت بلتستان ته عیني صوبې حیثیت ورکولو پورې به موږ خپل کوششونه جاري ساتو. بلاول زیاته کړې ده چې ګلګت بلتستان ولس سره د پیپلز پارټۍ نه علاوه بل آپشن نشته. پیپلز پارټي خپل دور کې د ټولو نه زیات ترقیاتي کارونه کړي او روزګارونه ورکړي. د ANP صوبائی صدر احمد ولی خان ویلي دي چې موجوده حکومت د خاتمې پورې بعد PDM د فورم نه جدوجہد جاري ساتو. د پښتونخوا په یو شمېر سیمو د شرخوخو بیا منظم کېدل د تشویش خبره ده
افغانستان مسله د افغانان حل کړي یو هیواد ته هم د مداخلت اجازت نه ده پکار. ایمن ولی خان وویل چې سکیورټي معاملاتو له وجې خپل سیاسي جلسې نشو منسوخ کولی. د افغانستان د حزب اسلامي مشر په پاکستان کې د جماعت اسلامي سره جلسې کوي کوم چې قابل مذمت خبره ده. آیا څوک به په دې بنیاد موږ ته د راهل ګاندي سره په شریکه جلسې کولو اجازت راکړي؟ ANP د ټولو هیوادونو سره د ښه تعلقاتو خبره کوي. دا خبرې هغه اسلام آباد بنگش هاوس کې د خیبر نیوز سره په خصوصي خبرو کې کړې دي. ایمن خان صاحب تاسو په خپل پریس کانفرنس کې ذکر وکړو چې د راهل ګاندي سره مونږ جلسې جلوسونه هم کولی شو که دلته کې د حزب اسلامي مشر راځي او د جماعت اسلامي سره چې د جلسې کوي. په پاکستان کې ډېر خلک داسې دي چې دې ته په ډېر ښه نظر نه ګوري او دا ګڼي چې چونکې هندوستان یو دشمن ملک دی نو دا خبره چې دا نه ده پکار. په دې څه وایي؟ یاره ګوره د هندوستان او د موجوده حکومت چې کوم کردار دی هغه ما هم ستایل نه دی. هغه چې کوم کشمیر کې ګنې ما ته دا اعزاز حاصل دی چې مودي په خپل فلور اف د هاوس وایي چې هغه ته دا اعزاز حاصل دی چې هغه وایي چې ما د باچا خان خپې ښکل کړي دي. نو زما لپاره دا ډېره لویه د اعزاز خبره ده. خو بیا هم کو یو کس وایي چې زما د باچا خان بابا خپې ښکل کړي دي نو هغه به د باچا خان بابا لار خپلوي او د باچا خان بابا لار دغه نه وه کم چې د په کشمیر وکړه. نور موږ ټول عمري دا وایو چې ګاونډیانو سره ښه تعلقات پکار دی او دغه داسې کورنۍ ده چې د انګریز نه راواله تر دې وخت پورې د جمهوریت دپاره جنګیږي. نو موږ نور څه خبره نه ده. دا خو لکه ګاونډیانو په منځ کې ښه تعلقات پکار دی. خو حزب اسلامي راځي او هغه جماعت اسلامي سره یو ځای دلته جلسې کوي او دا روایت زموږ ریاست کې ټیک دي نو بیا خو دغه لاخره دغه خو به نور هم ښه ماحول جوړېږي. یو دشمن ملک ته راځي ستا دشمني ملګرتیا ته به وړي یو بل سره به میلاویږو. نو او بیا بله خبره دا ده چې دلته ما خو دا خبره د زړه د تاو نه وکړه. د زړه د تاو نه مې ځکه وکړه چې دلته د ما ته جماعت اسلامي او دا چې حزب اسلامي دی دې د تش د امن د خپل وضاحتو کې د خپل بیانیې یا د خپل کردار چې د دې تشدد په کار دی کنه د دې عدم تشدد د دې لار د تشدد د هغې پرونه م وایي چې موږ امن غواړو د تشدد په لار. لهذا د زړه د تاو نه زه وایم چې زما قومیت کې دا لوبې کېږي نو بیا خو بیا ولې نه بیا دغه هم کولی شو. نریندر مودي چې په کشمیر کې کومه پالیسي خپله کړې ده په هغې حواله باندې ستاسو موقف دی؟ نو زه ما خو بالکل د هغې مخالفت کړی دی. په زوره یو هم نه دی پکار بلکې پکار دی چې د جنیوا معاهدې ته د موږ لاړ شو. هلته چې کومه معاهده پرته ده هغه معاهده کې چې کومه فیصله ده مخکې فیصلې باندې د عمل وشي چې کشمیر د اول خپل سټیټ ته لاړ شي بیا د خپلو خلکو ته ملو شو بیا د عام رای باندې د هغې فیصله وشي او هغه ته د درې موقع ملو شي چې هغه پاکستان سره ځي هغه هندوستان سره ځي او که نه هغه یو آزاد حیثیت غواړي. موږ د دغې عمل په دې طرز بیخي مخالفت کړی دی او موږ حمایت کوو د جنیوا ریولوشن. د خبرونو سلسله روانه ده. وخت شوی د وړې شانتۍ دمې خیبر نیوز سره اوسئ.